السلام علیکم زه ډاکټر شیر زمان ډایبټولوژیست او انډوکرینولوژیست زموږ په دا میاشت کې چې ورلد ډایبټیز ډے په حواله سی یو خصوصي پیغام دی چې موږ خپل د کورنۍ څنګه خیال وساتو فیملی کیر په زموږ په فیملی کې یو د شوګر مریض وي دا هغه موږ څنګه خیال وساتو چې هغه څه څه وکړي نو د ده شوګر ښه کنټرول سی او نور هغه کسان چې کم تر پر رسک باندې سی هغو ته به شوګر په را روان وخت کې کجی نو دا وو موږ څنګه خیال وساتو په هغه کې درې شیان ډېر ضروري دي یو خدا دې سی خپل خوراک باندې د خیال وساتي چې دوی هغه خوراک چې کم شوګر زیاتوي هغه خوراک د دوی لپاره په کور کې داسې ماحول جوړ سي چې هغه خوراک دوی نه وي کې یا دا د بازار دا رنګه شیان چې په هغه کې د شوګر زیاتېدو ډېره خطره وي پر هغه باندې خیال دوم ضروري شی ورزش دی چې د دوی په ژوند کې ورزش دارنګه ډیلی روزانه یوه ګنټه قدر دوی ورزش وکړي او داسې ورزش چې د دوی له هغه څخه د موټاپا کمه سي او له هغه څخه د دوی چې کوم د بدن شوګر دی هغه زایل سي او درېیم شی تر ګوډ دوی امپورټنټ چې کوم دی هغه له خپل ډاکټر سره د دوی د ده ریګولر ویزیټ چې دی د ده شوګر زیات سي زیات پر ښه طریقه باندې کنټرول سي د ډاکټر په مشوره سره اور د دوی فیملی او ډاکټر دواړه په ګډه باندې دا کس خیال وساتي چې د شوګر کم پیچیدګیانی پر سترګو راځي ګردو باندې راځي پر زړه راځي پر دماغ راځي او پر هغه باندې څونه زیاته خرچه راځي دا ګرد زاخه کور هم بچاو سي او زموږ ګرد معاشره یو صحتمند معاشره جوړ سي